بیا د روجې په باره کې حالم کې د روجې په باره کې هیڅ روایت نشته صحیح بیا په 15 د شعبان تاسو روجه ونیسئ هیڅ حقیقت د دې نشته او نه په دې باندې روجه شته ځکه یو روایت دی ابو داود شریف کې نبی علیہ السلام فرمایي اذ انتصب شعبان فلا تصوموا کله چې شعبان نیمایي ته ورسي 15 ورځې د اول پوره شوې 15مه ورځ دې وشروع ده چې نیمایي د شعبان ورسي روژې به نه نیسي نبی علیہ السلام صراحتا منې کړې ده ته څنګه په 15 شعبان روژه نیسي ابو داود شریف کې صحیح روایت دی او دا وایي نه ثواب دی پکې دا ثواب دی د کم ځای نه راوړه هره ورځ روژه نیسه چې کومې نبي علیه السلام موږ ته ښودلي دي دا یو سړي عادت وي چې دا د پیر یا د جمعرات یا د اسلامي تاریخ په 13 14 15 باندې روژې نیسي بالکل چې کومه ورځ راځي روژه دې ونیسي نبي علیه السلام فضایل بیان کړي